अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम युरीदून लियुत्फ़िऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिहि वलौ करिहल काफ़िरून वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह यरफ़अु बिहाज़ल किताबि अक़वामा वयज़अु बिही आख़रीन औ कमा क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जनाब सदर मजलिस, देर इंतहाई मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम उलमाए किराम, मुफ्तियान आज़ाम और द इलाक़े ढेरों गैरतमंदों पुख्तनों मुसलमानानों रुणों नन स्तासु दे जामिया के दे मदरसा के न हज़रत मौलाना कारी साजिदुल्लाह से हफ़िज़हुल्लाह ताला दागी पर सरपरस्ते के नहो माशुमानो कुरान करीम तकमील तर रसूल दे ज़मा अज़ीज़ानो नन खो मंग दे से दावीनो च ज़ुमंग पर मदरसा के नह माशुमान कुरान करीम तकमील तरसउन की दे से मौजूद दी मंगा उतासो मुबारकबाद द पारा दागी द खुशहाली द पारा दे से के हाजिर यो लेकिन के चरे मंग दे पर तारीख माने नज़र उगर जाऊ न दनन्ना पिंजल सवकाल मख के कले च पगार हिरा के जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाओ जिब्रील अमीन रागे अगवर तवई इक़रा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। आया कम यो दोरो चे ज़मा पैगम्बर बांदी डुम्बी आयातुना द कुरान नाजिल शु चकल कोर तरा रवान दे द अरब व आजम व पहर तरफ बांदे सलोर व अतराफ बांदे द पैगम्बर दुश्मनान राख्वार शु पटोल कायनात की यौ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगसरा डुम्बने ईमान रौडुन की यौ बीबी द खदीजा बिन्त खुवैलिद द खुवैलिद लुर हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा ची इमामुल अंबिया बांदी डुम्बने ईमान अगे व पज़वाना के यानी बमशरानों के हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हो चदाग दग वक़ी 40 न बरस उम्र हो हज़रत सिद्दीक़ अकबर पे ईमान रवड़ो और पदग ज़माना के अबू लहब द पैगम्बर सकत्र दे दाग यौज़ोए दे उतबा दे बल दे उतबा दे गालिबन दग द्वाड़ो ज़ामनो बांधे द द्वलुना ज़मा द पैगम्बर यौ रुक़ैया यौम कुलसूम दा वादे दी ला रुख़सती न द शवे लेकिन दग कुरान करीम द रवड़ो प पादाश के द रब करीम द पैगम्बर मिलावेदो प पादाश के द कुरान कायनात तरातलो प पादाश के आग ज़ालिम अबू लहब खपलो ज़ामनो तवे लाड़ शे वेदा द द्वलुना जे बतासो वादे दी द्वाड़ लाड़ शे तलाक वरलवर कई और आगे जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवई लूर दे संभाल का मावर ल तलाक वर कड़े दे बल्चे दे दे और रिवायत मुताबिक अगम आज़ अल्लाह ज़मा द पैगम्बर प मख बांधे तुकाने मुँह तुकले और इमामुल अंबिया तवई दा लूर दे संभाल का आग सख्त वक्त हो जमा पैगम्बर बांधे द्व कसानो यौ जनाना यौ नारीना ब्या पजवानानो की यौ अलक रागे द दोलो सुकालो यौ माशूम रागे अली इब्न अबी तालिब द हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु द अबू तालिब जोए अगे द तर जोए दे अगर आगे गब मरतवई चे या रसूल अल्लाह ज़बता बांधी ईमान रौडुन के यम खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे गलम दावत वरकई वरतवई अली तजमा द तर जोए अली दा सेलारी तरफ तदरा बलम जे बागी की जन्नत ते दा सेलारी तरफ तदरा बलम पागी के हूर
غلمان دي دا سلار طرف ته درابلم چې الله پاغي باندې جنتونه ورکي حضرت علی المرتضی ورتوي د ترزویا زبد خپل پلار نه تپوس کو ابو طالب نه کاغه اجازت راکړو بیا به ایمان راوړم کې نه ایمان نشم راوړې حضرت امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت علی ابن ابی طالب تم دا ارشاد فرمای علی پکور کې بدا خبر نه کې پلار سره بدا خبر نه کې چا سره بم دا خبر نه کې ایمان نه راوړې بالکل بشک تا ایمان نه راوړې مراوړه چې کله د ذهن په دی باندې کولاو شي بیا به ایمان راوړې لیکن خپل پلار تبا یا د خاندان اچا تبدا وینا نه کې حضرت علی المرتضی بستر باندې ودو شو سار چې څنګه سترګې وغړې دي بسترې نه را ټوپ کړو را منډې کړه ورته وایي زما د ترزوی اتا چې مال بیګا کم دعوت را کړو هغه دعوت را له دوباره راکا خاتم الانبیاء ورته وایي علی گپما دی ایمان روړو د الله یکتایت وحدانیت دی ومنلو رب کریم متعال دا سی جنت در کی چې پاغي کې بحور او غلمان وی پاغي کې بد الله انعامات وی په یو عجیب انداز باندې چې کله دا بیان ورته امام الانبیاء وګړو حضرت علی المرتضی وی انی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله گویا په کائنات کې یو محمد رسول الله شو یو ورسره علی المرتضی شو یو په کائنات کې ورسره خدیجه الکبرى شو یو ورسره صدیق اکبر شو د دریو کسانو زما په پیغمبر ایمان راوړې دي مشرکین ولته مقاتله شروع کړي جګړې شروع کړي امام الانبیاء خواته چې وسوک راتلو د پیغمبر مدرسې ته وسوک راتلو هغه به رانیولو په ژوندون به ته سرمنی یسته دا نوکونه به ته نه استل داسې سزاګانې به ورکولې کوړې به ورته نیولې بلال نه تپوسو کا خباب نه تپوسو کا بلال حضرت فاروق اعظم په دربار کې ناشته حضرت فاروق اعظم ته وای زما د املا نه لمن واړه وګوره زما په املا باندې چې مال مشرکینو د پیغمبر باندې ایمان وروړو په پاداش کې څومره سزا را کړې ده خو باب ورته وای زما مقابله کوما زما پملا باندې رګونه بخکاری اډو کې بخکاری لیکن زما پملا بغوخه نه ښکاری غوخه ته نه مشرکینو په والو باندې دړولې ده هغه حالات هم راغلل لیکن پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعوت چلی دو ارقم یو الک ده هغه الک پلار چې د پسترګو باندې ډوند هغه د ارقم په کور کې داغه پلار پسترګو ډوند خو غم د مشرکینو سردار ده د ارقم په کور کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت ورکي داغه دعوت په دوران کې امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم دار کم کور تراشی چې هر څوک وروړي التکی ایمان وروړي په دغه وخت کې ابو ذر غفاری د خپل بنو غفار نه خپل رور راولې غلو لاړ شمکه مکرمه ته د محمد رسول الله در ته لړشا الته یو استاد د قران پڑھاوي الته یو استاد د حدیث پڑھاوي الته یو استاد د امت مسلمه د امت د پاره د یو خیر او د غم خاري یو اعلان راوړی دی چې روري کله واپس لاړو ابو ذر غفاری ورته وایي زه په خپل ازم چې معلومات وکړم مکه غلو تراغه د مکه په لارو کې ګرځي نشیب او فراس کې ګرځي کله غر تخیجی کله غلې ترازی کله بازار ترازی لیکن په بازار کې داسې څوک نشتا چې سترګې په یخی شي د یاري نه تپوس چاته نشي کوله د پیغمبر مدرسې ته تک ډیر ګران کار دی نن زما استاد مدرسې ته وګوره زما استاد ورکوټه بچي راغه استاد جی تکې ناستو استاد جی ورته فاتحه چالو کړه الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین نن په الناس باندې هغه بچي ودرېدو قران کریم تکمیل ته ورسولو خاندان وال راغلل قبیله وال راغلل قام وال راغلل ټول خلق چار چاپی وګوره دومره خلق د نهو ماشومانو استقبال لراغلی دي هر چا نه پلار باندې تپوس کې الکته چرته رواني مدرسه کې ختمونه روان دي الته قران کریم تکمیل ته رسی خلق تماشې لراغلل چار چاپیره پولیس ورته ولاړ د حفاظت کوي چار چاپیره ډانګي لاس کې نیولي دغه نوجوانان ورته ولاړ دي خدمت کوي دې ځکه خلک استقبال ته ولاړ دي تاسو ریزان سر راوړي دي ځکه ماشوم قران ختم کړي دي لیکن چاته دا پته ده چې دا قران کومه زمانه کې راتلو آیا په هغه وخت کې زما پیغمبر ته څومره تکلیفات رسیدلې دي زما د پیغمبر صحابه د خپې نه به ونیول په لارو کوڅو کې به راکاږل په هغه کاڼو شګو باندې د پیغمبر د صحابه د ملاګانو نه سرمنې لر شوي دي هغې ملاګانو نه غوښې لر شوي دي اډو کې رګونه ښکاره شوي دي چاته د علم دی دومره تکلیف راغلی ابو ذر غفاری مکہ کے نشیب و فراز میں پھر رہا ہے کبھی گاٹھی میں جاتا ہے کبھی بازار میں آتا ہے کبھی وہ پہاڑوں پہ چڑھتا ہے کسی سے پوچھ نہیں سکتا چاہنا تپوس نشی کولے چې محمد رسول الله سره به ملاقات څنګه کیږي اخر ماښام شو ماښام خپل اس په وتړله خپل سورلي وتړله د بیت الله په خوا
خوا کې پزمکه باندې سم لاستو یو نوجوان راغې علي رضی الله عنه د ابو طالب زوی اگر راغې 12 کالو 14 کالو نوجوان دی ورته وی ملما دې ځای کې سکه وی دې ځای سملم آرام کوم ورته وی ملما زمونږ کورونه شته مونږ مهمان نواز د مکی قریش خلک یو راځه زمونږ کور کې بشپاو کې لیکن ټول شپه تېره شوه ملما د قربه نه تپوس نه کوي قربه د ملما نه تپوس نه کوي मेजबान के चेहरे को देखता रहा मेजबान मेहमान के चेहरे को देखता रहा लेकिन एक भी नहीं पूछ सकता अलीउल मुर्तजा से कहता पोसने के यरीगी चरतदाद पैगंबर दुश्मन नहीं और अबू ज़र गफ्फारी यरीगी चरतदाद पैगंबर दुश्मन नहीं पदे हालातों की औषपति रशवा द्वशपे तेरे शे पदरे मशप बांधे दा मिलमा तपोस के आलीना ए आली दारा तऊ आया चिक चरे जदी जे के अमन ख्वाड़म के चरे जदी जे के पना ख्वाड़म तबराल पनारा की अगवई पनादर कोम वे के चरे से और तपोस को माल बागा मकसद पूरा की और तो वही मकसद ब पूरा कमवा या मकसद दे सदे वे मकसद में दा दे जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सर मुलाकात ख्वाड़म लग पचगा बांधे ननद बड़ा बेर होंदे आवाज़ के सुभान अल्लाह द देज़े गैरती खलक द गैरती आवाज़ व सरखन के वाय सुभान अल्लाह इंसान हैरान शी ए अबू ज़र कहाँ से आया किस जगह बैठा अबू ज़र चरता न रागले दे चाहता पूछ के अबू ज़र हैरान कायनात तगूरी कायनात की सुखनिश्ता अल्हम्दुलिल्लाह ते तपूसु की चार चापे रगूरी बैतुल्लाह पख्वा की अलीउल मुर्तजा तवई बचिया माल पनारा कोलशी औ पनादर लदर कोमा वर्तवी मा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सर मिलाओ का वर्तवी मिलाओ बदे कम खो शर्त बदाई कपलार बांधे जब चाबा ने शकीशुम शेगद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दुश्मन दे जबद औ दसमाती बबाना बाने केनम तब अनेक तेरेगे गोरे तब उदरेगे ना आया दे हालात तो गोरा नन जमाना के स्ताद वडबेरी मदरसे तो गोरा स्ता बचे मदरसे तरा रवान दे हर सड़े इस्तिकबाल तर रवान दे हर सड़े वर्त गोरी चदा बचे बमा त दुआ कई जमाम प जहन के दा प्रता दे ब जमा सिफारिश कई स्ता जहन के दा प्रता दा दे ब जमा सिफारिश कई लेकिन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जमाना दा द पैगंबर मुलाकात ले और सड़े रा रवान दे अगर त एड्रेस खोलो वाले सुख निश्ता ज तपोस कोम पदा रोड तलार खई ज ज अल तक प बाड़ा के उदरेगम जी बडबेर त कमलार तलेदा हर सड़े रा तलार खई ज अल तक प जमरूद के उदरेदम कमलार बांधे बतावीगम हर सड़े रा तलार खई ज मदरसे तरवानिम यो द बलना तपोस कई नन कम मदरसा के प्रोग्राम दे नन खत्म नबूवत प्रोग्राम कम ज़ायदे नन खत्म कुरान प्रोग्राम कम ज़ायदे माता आगा जमाना रा यादशी द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुलाकात ला अबू ज़र रवान दे अली वर्तवई अबू ज़रा मा सर खुजी हो के चरिज 50 शकीशुम जब औ दसमाती बाना बाने केनम तब नेक रवानी पदी हालात के अबू ज़र प जहन के ढेर सवालात राडूली दी लेकिन चिकल द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दरबार यथर तौर से दो जमाद आका प मख बांधे नजर प्रे वतो नो हजरत अबू ज़र गफ्फारी सवाल जवाब प्रे खुदो सवाल न के ऐलान के अंदी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु वे या रसूल अल्लाह मा पता बांधे बे तपोस ईमान राउडो सवाल दर बांधे न को मा नहीं जरा बुलंद आवाज से लग पचगा बांधे हुआ है सुभान अल्लाह लग पचगा हुआ है सुभान अल्लाह पैगंबर योज़े के नास से बिलाल उद्रोलो बिलाल आजानों का वाड़ा लकान दा वाड़ा लकान खुरवानी रवानकारी दा पलार बांधे रवान दी दा लकानम दा सिमंडे तरड़े वही इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अगदी यो सहाबी तवई बिलाल तवई आजानों का अगबई अल्लाहु अकबर आखवा माशुमान रवान दी यो पके आवाज उकड़ो वे अल्लाहु अकबर इमामुल अंबिया दा सहाबी जे दे देव यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अग माशुमान द मुशरिकीनो माशुमान दी अगम वो यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अग वो यशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुशरिकीनो माशुम मो यशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अग वो हय अला सला देम वो हय अला सला चे अजान खत्म शो खातमुल अंबिया वे वर्षिदा माशुमान राउनी से टोलो तख्ते दलियो नौजवान पलास बांधे रागे अगर माशूम दे अबू महजूरनु में दे लास ने राउनी वलो इमामुल अंबिया ले राउस्तो वर्देवी या रसूल अल्लाह देम पके शामिल हो इमामुल अंबिया अगर तवई ब्या हुआ या अबू महजूर वही पखपल रावी दे वही माँ पर जहन के वे चज़दा अल्फाज खुमास्ता दुश्मने के वे पेखे में कोले माँ खुतापुर खंदा कोला ज़दा अल्फाज कलवे माँ इमामुल अंबिया वर्देवी हुआ या
ابو محذور وای ما مجبورن وی چې الله اکبر الله اکبر. وی خاتم الانبیاء را تبیاو قتل چې ورپسې وایا. وی زما ذهن ته عجیبه خبر راغله څنګه به ویما څنګه به د توحید دا الفاظ ویما. وی بیا زه چې ویریدم امام الانبیاء ته مې وکتل ما د محمد رسول الله په مخ باندې تبسم مولیدو د پیغمبر په شونډو باندې مخ باندې مې د پیغمبر جلال مولیدو د پیغمبر په سترګو کې مې جمال مولیدو او د پیغمبر په سترګو کې مې جلال مولیدو د پیغمبر په دې تندي کې مې پړقار مولیدو. وای ما ته وی چې مخ کې وایا ما وی چې اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله. وی ما ته رسول الله وی چې مخ کې وایا ما وی چې مخ کې خو بالکل هغه الفاظ دي کم چې زما استاد د دشمنی بنیاد دی. زتا پیغمبر نه منم زستا د رب وحدانیت نه منم زستا رسالت نه منم زستا قرآن نه منم څنګه دا الفاظ ویما. وی محمد رسول الله راته وی چې مخ کې وایا. حضرت ابو محذور وی ما ورلا چې مخ ته وکتل ما د پیغمبر په مخ کې محبت مولیدو خو جلال می مولیدو. اچانک می د جبین وتل اشهد ان محمد رسول الله. بیا سوئی الفاظ کا زبان سے کیا نکلنا تھا کہ دل کی راہ ہی تبدیل ہو گئی. الفاظو د جبنا وتل سو چې د زړه لارې می بدل شوې د دماغ زاویې می بدل شوې دماغ می یو خوا لاړل زړه می بل خوا لاړو اذان می پوره کړو. و امام الانبیاء راته وی چې بچي اوس کور ته ځه. وی ما ورته وی چې د الله رسوله کوم الفاظ چې ما وې زه په هغې باندې ستا شم او کله چې زه د محمد رسول الله شم نو زما بل در پاتې نشو. در می ستا در دی پلار می ته خاندان می ته نن نفس بابو محذور ټوله زندگی تا سره وي. وای چې اخیری ځلې راته وی دا ویښتې را لک لک نیولي وو. ابو ذر بیا نو ابو محذور بیا نوجوان شو بوډا شو یو ځل په مونځ باندې په سجده ورغلی دی ویښتو کې یو زونډې و هغه په ځمکه باندې را کاږلی شي دی رکو ته ولاړ دی ویښتو زونډې په ځمکه را کاږلی شي. چاته تپوس وکړو ابو محذوره دا خو سنت نه دی زما د پیغمبر دا ویښته دی په ځمکه څنګه را کاږلی شي. ابو محذوره ورته وای ما تم پته ده چې دا سنت نه دی ما تم پته ده دا زما د پیغمبر انداز نه دی لیکن یو ځل ما ته یاد دی زه نوجوان هم چې ما لا ایمان نو راوړی په دې ویښتو باندې زما د پیغمبر لاس مبارک لګېدلی و ما هغه وخت نه پابندي لګولې وه ما ایمان راوړی ما کور پرېښی دی ما در پرېښی دی ما ور پرېښی دی ما خاندان پرېښی دی ما قام قبیله پرېښې ده لیکن ما خپل قام والتا خپل کور والتا هر چاته مې دا ویلي دي دې ویښتو له به څوک ګوتې نه وړي ټول ویښته مې ختم کړي دي لیکن دا زونډې په دې زما د پیغمبر لاس لګېدلی دی او ما دا وصیت کړی دی چې دا به ما سره قبر ته ځي. سبحان الله. د پیغمبر دشمن هم ډېرو لیکن بیا ورسره محبت والم ډېرو. لکه اوس که تاسو نه تپوس وکړم خو د پیغمبر عشق کې دې ځای ناست دی د قرآن عشق کې دې ځای ناست دی. اگر چې زه او ته د پنځلسمې صدۍ یو زما او ستا ګناه هم ډېر دی زما او ستا خطاګانې هم ډېرې دي ما او تا نه داسې ګناهونه کېږي چې د هغې د صحابو په دور کې تصور نشته لیکن د الله فضل و کرم ته بیا وګوره الله دومره کلک ایمان نصیب کړو چې په دې زمانه کې په دې اخره زمانه کې ما او تا مدرسې ته راوستو قرآن ته کینولو. په دې د الله لاک لاک شکر ادا کول غواړي چې څومره شکر ادا کړي هغه به کم وي څومره دې الله ته وجړل هغه به کم وي څومره دې د الله حمد ادا کړو هغه به کم وي چې په دې نن دور کې ګینه که زه ووایم اوس هم فرشتې زما د الله د پیغمبر فرمان دی فرشتې په دې مجلس ګرځي الله دربار ته لاړې اللہ تپوس کئی میرے فرشتوں کہاں سے آئے اے زما فرشتو چرتا تلی وی فرشتی وردوی اللہ یو مجلس لگی دلو دیر خلق پکی را جمعو پروردگار تپوس کئی چی دے خلقو سچل کولو ای ربا فرشتی وردوی ربا ٹولو ستا قرآن لرا جمعو ستا دا پیغمبر حدیث لرا جمعو ستا دا پیغمبر سیرت بیانی دو ستا دا قرآن شان بیانی دو ربی کریم وردوی دی ٹولو خلقو مانا سغختل فرشتی وردوی اللہ ٹولو درنا جنت غختو
فرشتو الله تپوس کوي زی مختصر بیانو ما د سنه پناه غوښتا الله د جهنم نه پناه غوښتا الله اعلان کوي زما فرشتو گواو سي پدی مجلس کې چې سمرا خلقو ما ټول لا جنت ورکړو جهنم می په حرام کړو ذرا بلند آواز سے سبحان اللہ ذرا اور بھی بلند آواز سے اپنے رسول کے لیے سبحان اللہ فرشتي ورته وی الله څخه خلک اسې راغلي او په لاره تېرېدل الله څخه خلک اسې راغلل په دې مجلس کې شریک شوي دي الله فرمایي زما فرشتو زما جنتونو کې کمې ناراضي زما جیدادونو کې کمې ناراضي زما خزانو کې کمې ناراضي اے زما فرشتو چې کما سي راغلي او دې مجلس کې شرکت کړي دي اغي تمم جنت ورکړو جهنم می په حرام کړو سبحان الله دا د مدرسې او د قرآن په برکت الله ما او تعالی جنت را کوي ما او تا د غلطو لارو نه وچ کوي ما بل ورځ په دې سرګوده کې ډېر غوبل جوړ شه دا واړه واړه ماشومانو به ګلاس ملاولو ما ورته وی غیبه والوې دا ماشومان ته ډډې ته کوي مې دا ماشومان به لاس ضرور ملاوي ما ته وی ولې ما ورته وی مې دم ماشوم چې کله مدرسې ته راغی او د دې پټکو والا صرف لاسم ملاو کړو او دا ماشوم په دې مجلس کې اسم کې ناستو په خپل ژوندۍ کې به د ایس والا نه جوړیږي په خپل ژوندۍ کې به د علماو دشمن نه جوړیږي په خپل ژوندۍ کې به د ګستاخ رسول نه جوړیږي په خپل ژوند کې چې دلته صرف یو ځل راتګ وکړو په دې مجلس کې شریک شو په خپل ژوند کې به د قرآن ګستاخ چریم نه جوړیږي د مور پلار لسترګې ښکته کولو والا نه جوړیږي سترګې برکولو والا به جوړیږي الله دې مونږ او تاسو ته نصیب کړي الله دې دا ختمونه درته مبارک کړي الله دې ختمونو انوارات تاسو په کورونو وري امين وایي کنه دا تاسو ته دعا کوم امين وایي الله دې ختمونو برکات تاسو په دې علاقه وري قاری صاحب لدی الله نورم توفیق ورکړي چې الله راتلون کې کال مونږ ګورو چې لس 15 ور سره حافظان یو در سلويخ ور سره ناظر خان وي الله دې دې نه زیات توفیق ورکړي دا څومره علما د دې سرپرستی کوي الله دې غیله ډیر زیات توفیق ورکړي او الله دې تاسو د دې کلک ملګری وساتئ ملګری به کنه ان شاء الله پنه روای لک صحیح لا سوچت کې مړ ټول ته به بلستنه کې پراتی ظالمانو ابراهیم صاحب د دې رور دی هغه وای چې موږ سره ډیر تعاون کړی دی هغه ته دعا وکړي بلکې چا د سلورنیز چا د تانیس چا د 1 روپۍ چا د اسی خوشاله شوی په دې ځای باندې الله دې ټول په خپل ایمان خوشاله کړي او الله دې ستاسو د ختمونه مبارک کړي نن نه پس به علماء پس څوک کنزل کوي لا سوچت کوي نه وکوي څوک باندې کوي غلا سوچت کوي نه وکوي کنه ملګرتیا به ور سره کوي مدرسې سره ملګرتیا کوي په درون نظر به ورته ګوري وای په ایمان وای ختم نبوت کار به څوک کوي قادیانانو خلاف په میدان کې څوک ولاړی ټول به ولاړی ان شاء الله قادیانانو جنازه به د وطن نه په شریک او باسو کنه ان شاء الله واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته